hands up. Roll. Action. खबर दाई चे तमा पखपल हल प्रेगदा. नन सा बाजो, देर हजा. जुनता दी. अची पा मोल. نن سبا زه د ژوند ډیر پاجي په موډ باندې موډ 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 اکشن خبر دای چې تما په خپل حل پریږدا نن سبا زه د ژوند پر پاجي په موډ رول اکشن اوه زه دومره خطرناک نو کټ او به دا اکشن اکشن او به دومره خطرناک نو سمرچه آویس دی تی سما رشتی تا غل دی خاما خوابا دی غلط قدم اوچه تی اکشن او بید دمر خطرناک ندی سمرچه آویس دی تی سما رشتی تا غل دی او خاما خوابا دی غلط قدم اوچه تی رول اکشن حمزا دا وڑا خبر دا کو بید زما پلار تخلو ول اکشن چې زمانه شوي نه دبل بدم نکم دبل نه مړه